ما من اواز نكبر. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. مفتی صاحب محترم تاسو مخکې ټرم کې ویل چې یو حواله پیش کړئ چې پای کې دای چې نمبر نه انکار دی هغه صاف حواله ما پیش کړه تاسو په هوا راخکله او هغه حوام دی وای پیر وی شنو وای وعده خدای پاک پورا کنو پورا دی ته وجه سدي ان سورینه مکمل وزي کنه یو زینه وزي او بل زینه نه وزي الګه کم یو چې پورا وزي دغه ما دعوه دی وسوکړه چې کیفیت خروج الروح چې کم دی دا معنا نه د نسقتی دی قران درته هم اوس قران ومنه دا زما مخې ته سوره انعام دی قران پاک دی درب کتاب دی کوم نه 93 نمبر آیت ته الله کریم فرمایي و من ازلم ممن افترى على الله كذبا او قال وحي الي ولم يوحى الي شيء ومن قال سانزل مثل ما انزل الله ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكه باسطوا ايديهم لغي كلا ورزكم يغدو ويل باسطوا ايديهم لا سن دي ملائكه ورت ولان دي كدي سورت اخرجوا انفسكم بدن تي وباسي روح تي وباسي اخرجوا انفسكم داروهم را كي داروهم را كي دارو تا ټیم نور پورا دارو هو باسو اے درب قران ته تاسو نه مانې نو کیفیت دي ته کیفیت دي کدا قطعیت ته وای ښا دا قطعیت ته اخرجو انفسکم رو باسي دارو هنا اوس دې هم نه مانې نو بس کار دې خپل له دیمه خبره دی ویلا چې رحمت کائنات والا خرق عادت ذکر کړه او تا ویلو چالو سنن والجما اشاعت التوحید و سنن دا کرامات نه منکر دي او شي تا چې کم زما پرون د اشاعت ترجمانی کړي وا زه تا ته پای مبارکباد وې ما اشاعت التوحید دا خبره دا چې کرامات چې اختیاري نه دي لکه څنګه چې تابلو زموږ ترجمانی کړي دا جزاکم الله خیر سره دې د علماء دیوبند ترجمانی دې کړي دا جزاک الله ها بالکل بالکل اور ها استاد مشر رحمت کائنات کې قانون جوړ کړي دې رحمت کائنات په حيات دنیاوی لیکل شوی دې او خرق خرق عادت نو سلم و منکر ته کافر دې خو لیکن خرق عادت عادت جوړول قانون جوړول او مسلت حيات ثابت ولایت دنیاوی د دې جوابو کا نرشا اگې جیتو کنه چې ما یادای روح نه دی ویلې دا بیا به دنیا ګور ان شاء الله کلیپ هم دې جوړ کړي تا ویلې کنه دی ویلې دا خو په دغه باندې خبره لاړه دریمه خبره دا د مولوی صاحب محترم تا چې سمرا حدیث ویلو دا جواب زکه نه کو چې ټول منو الحمدلله ثم الحمدلله سمرا حدیث تا د جسد او روح دواړه ویلو هغه موږ ټول منو اور هغه زکه منو چې دا زما کتاب دې ترجمان دې 93 صفحه کې اس باس میں ختم کرنے سے پہلے یہ بتاؤ داسی لکا سنگا جس تاسو پشان تارو پہ جاہلانہ کہ یا آسی چکم دے زان پودو کے واچھئی یا جاہلانی نہ پوئی گی ہم میت کی لاش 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 کیا ہے بھائی بھی عذاب سے مستثنا نہیں سمجھتے دارنگی اور خد ویم چی دا جسدی مثالی دے کہ جسدی خاکی دے میت کی لاش سشئی تاسو دا میت لاش بل رازی با ورہ بلا کتاب آجی الجوہر الفرید جی الجوهر الفريدا دا مولانا اکبر حسین صاحب کم چتال برهان الجلید مولانا اکبر حسین صاحب پیش کو ٹھیک شو امکه کتاب دے او باقاعدہ صفحہ نمبر 93 کہ جسد شریک مانتے ہیں جسد شریک مانتے اور جی خان جسد ان سوری دے مثال نے دے گونا کولا او کئی علاجو کا ورشا ڈاکٹر تا لکشان برش پہ کی ہوا وا اور جی خان صفحہ نمبر 38 تے روح اور جسد ان سری کا بادل موت باہمی تعلق کے کیفیت دا صفحہ نمبر 38 تا ازالے اوہام دے ستاسو پسند وہمیانو دو وہمونو ازالہ کو پدی بانے اگے سوئی اور خان جسد ان سر سے نکلے ہوئے روح کا اس کے ساتھ ایک مجہول الکیفیت تعلق قائم کی جاتی ہے جس کی وجہ سے خاکی جسد مخامخ دروغ موائے مفتی صاحب دا لانا ویرے گا سے قبر پکر گوا منگدل راغلو یہ تعالی دقی عذاب قبر نہ بچکو چاہ حق برس بتنا میں آو خاکی جسد عالم برزخ کی تہذیب و ترین محسوس کر سکتا ہے پاتی شمولی سے بے اورا سمرا حدیث مفتی صاحب پازل حسین صاحب آغا حدیث ٹول منگ منو منگ دے دغین نے جواب کو کما یا تو نہ تاویل اگر ٹول منگ منو خو لیکن یاد ساتھ تب بدنام لگے بہتان لگے پاتے شدا چتوے جس تا سو کتاب کی تعلق نشتن و رہا دا شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ شاہ عبدالعزیز صاحب تفسیر عزیفت العزیز دے اور جی دے وئی تعلق ارواح بابدن سابقہ
نیستا، سابقه بدن نیستا، معنا دار چی جسمی مثالی دے وغیرہ دے شاہ سے بھی لیدی معنی دی ویلی راکشا بس بل کتاب داو گورا جی تحقیق آن اس کے معنی حیاتی تعلق روح با بدن استا و در قبر اصلا تعلق روح با بدن نیستا دی سر بسکے بلکہ بقائی شروع ادراک روح آباد از مفارقت از بدن تمیز با حیات فرمو دان دا دی سر بسوے راکوی شاہ بس حوالی راکوی تو دی خواکی نا تو دی خواکی تا خوش تا خوش دغه حواله راک قبر نه هی قبر نه هی هغه حواله راک قبر نه هی هغه حواله راک تا خو کینه غدی خو کینه اور یی خان قبر حقیقت میں اس عالم گرزخ کا نام ہے، اس گڑی کا نام نہیں، اس گڑی کا نام نہیں جس میں مردے کو دفن کیا جاتا ہے۔ منگ دی قبر کے جسد سوری لازاب منو تعلق رو سر منو ہو، لیکن وہ رد علماء دیوبند کتابنا داد فتاوی قاسمیہ جل نمبر ایک صفحہ نمبر 2622 اور جی کیا فرماتے ہو علماء دین و مفتیان شریف متین اس مسئلے کے بارے میں، مرنے کے بعد قبر میں میت اگر نیک صالح ہو تو اس کے پاس بشیر اور مبشرات ہے، اگر فاسق اور فاجر ہو تو اس کے پاس منکر اور نکیرات ہے۔ سوال یہ ہے کہ میت کے یہ سوال جو آپ کے لیے بٹھاتے ہیں، اور میت کو جو قبر میں عذاب ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے جب کہ بدن گل کر مٹی ہو جاتے ہیں؟ قرآن و حدیث کے روشنی میں جواب عطا فرمائے۔ الجواب اللہ توفیق، حدیث مبارکہ ثابت ہوا ہے کہ مردے کو فرشتے قبر میں باقاعدہ بٹھاتے ہیں، اور بٹھانے سے مراد بیدار کرنا اور متنبی کرنا ہے، اور مردہ کو اگر مٹی میں گل مل جائے تو اس کو کوئی درندہ کالے یا اس کے اجزاء بالکل منتشر ہو جائے تب بھی قبر میں اس کی روح اور جسم دونوں کا عذاب ہوتا ہے۔ اس لیے قبر سے مراد گڑا نہیں بلکہ عالم برزخ ہے۔ کپدی انکار بانے سوکھ کا پھر کی گی نو علماء دیوبند غنڈو وشتل پیو گزار بانے اللہ اکبر کبیرہ مخی اور خا مفتی رشید احمد لدھیانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ آسن الفتاوہ جل نمبر 4 والا مفتی طیب الرحمان صاحب 252 نمبر صفحہ سوال مشہور ہے کہ فرشتے میت کو قبر میں حساب کتاب کے لیے بٹھاتے ہیں، اس لیے لحد اتنی گری ہونی چاہیے کہ اس میں میت آسانی سے بیٹھ کر کیا صحیح ہے بینو تجرو الجواب بسم ملہم الصواب یہ ماں جہالت ہے جس طرح دنیا میں جہالا کرتے ہیں۔ مر فرشتے میت کو ظاہری قبر میں نہیں، ظاہری قبر میں نہیں بلکہ عالمی مرض برزخ میں بٹھاتے ہیں۔ لحد یا شک کی گرائی صرف اتنی ہونی چاہیے کہ اس میں میت کو سنت کے مطابق اور مفتی صاحب دہا والے دی قبر کی ستا مشروعی مولانا رشید لدھیانوی سے وہی خاں چی دی قبر کی نہ کہ نہیں دا اور خاں بلکہ عالم برزخ کی نہیں دا وہ اشاعت پسی نہ تڑی اشاعت والا تا دا تعلق باقی دا ثابت کو آگے اور قائد علماء اسلام دا مولانا عبدالحق حقانی سے دے اور دا دی کی تقریزات دا چاہ دی مولانا قاسم نانوتی ایک حبیب الرحمن حضرت رحمۃ اللہ علیہ دو سید انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ تین مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ چار او مولانا عبدالحق حقانی رحمہ اللہ پانچ یاری پنجہ سکنجش ودہ پنج پیری گزار بانی والے شوئے اور جی سوئی ختمہ لانجش و سیبا جس طرح کی روح جس میں انصوری نہیں اس کے ثواب و عذاب بھی انصوری نہیں، اللہ اکبر نہیں ہے واسطے وہ نظر نہیں آ سکے۔ یہ جواب تحقیقی ہے دا جواب تحقیقی رے دا جواب تحقیقی رے وہی دا انصوری نہ دے گورے ہاں اب بیروس تو سوئی ابھی ہم کہہ چکے ہیں کہ گڑا قبر اصلی نہیں جس کو تم قبر سمجھتے ہو مفتی ندیم صاحب جس کو تم قبر سمجھتے ہو اور تمام اہل البدع چکم قبر تا قبر وہی دا مولانا عبدالحق حقانی علماء دیوبند سرخیل ترجمان قاسم ننوتی دسخط انور شاہ کشمیری دسخط او حبیب الرحمن مفتی سیب دسخط او دا ٹول ذکر کئی چی دا بدتیان دا دی زور پینل سمی صدائی او دا 2022 بدتیان چی دی قبر پوری خاص کئی دا قبر آغا ندے کم قبر چی دوی خاص کئی داوالا بلے سیرت النبی علامہ شبلی ندوی او نومانی ٹول ذکر گئی عموماً قبر کی اصطلاح کے ساتھ بیان ہوئے، لیکن اس قبر لفظ قبر سے در حقیقت مقصود وہ خاکہ کا تودہ حالات کی جو تفصیلی مذکور ہے، وہ تودہ خاکہ نہیں ہے جس کے نیچے کسی مردے کے ہڈی پڑی رہتی ہے، بلکہ وہ عالم ہے جس میں مناظر پیش آتے ہیں اور وہ ارواح و نفوس کی دنیا ہے۔ خدا گورا زدے تا کافر نئے مخان جو صرف تاتے دیہانی در کم چھ فتوہ دے سمکیں گی دا کافر کیے گی دے علماء دیوبند چھے دے کمی وجہ نہ دائی
عبارت ویلی دی چې خلقو شکو شبهات کړي او پای کې دا مسله کړي وا چې تاسو دې قبر پورې خاص ته کم چې دې قبر کې سنخ کاری داخ کاری اخ کاری داستا غلط فهمی ده چې شات والا وې دا هندستان کې اندوان وای او هغه تاسو عقیده ورنځ دی دا نور حوالی شته پکې بس ته دغه حوالی کې بدی منی ډیر شه ده راکه اوس تعلق کې زمنګ جسد شریف غړو کنه غړو راکه اوس دا اوره مخکې می دوه حوالی درکړي دا درې ما حوالہ اوره عذاب و لذت روح او جسد دوالو د پاره ده او جسد نه مراد جسدی مثالی داون دالو سنت عقیده الحمدلله نو بیا سٹارټر په زماټر می ته مو دایو نو سم داله موز وو ګر تعلق مطلب دیو نه دا به یو حدیث په حدیث به ماته لګیږي دی ښه مطلب دیو ذات څه به حدیث کې ماته نمبر خیر چې دی نه شروع کړو ښه مفتی پیدا صاحب شروع وکړه الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد مفتی پیدا سے شپکتر نو والا پشپکتر انونو کی جواب دعوا ما تر نکلو ان شاء الله تر اخیره و نه راکئی ما اول کی ویلی او اخیره پوری بچلی کی جواب دعوا چې کم زما د دعوی جواب دی عقیده می درته در لنو عقیده نه جواب دعوا راک دویم نمبر مفتی صاحب تما چې کوم ویلو چل تر مرگ نه انکار نشتره د مرگ اقرار دی وغیرہ مولا قاسم نن اتره مولا انقطاع روح یعنی جسد چې کوم د مرگ تعریف هو ستا څه مطلب دغه نیلوی صاحب چې کوم تعریفات کړی دغه قران د دې نس نه منکر دی بے پے کفر فتوا لګوا قاسم نن اتره مولا نمک استا پرې مشر لګي دریم نمبر خو اگر باس نه خروج دی اغه نه وتل دین صلی الله علیه بغي خبره کو دریم بیا ما ته وی په کرامت کړی د اشاعت والا ترجمانی کړی دا نو دغه څه په یو مسله کې زموږ سره شیعگان ملګری نو څه مطلب چې راغوی ترجمانی ما وکړه امام اهل سنت شیخ سرور خان صاحب درس پر مولا پاغي باندې رايته مستقل کتاب لیکل د علماء دیوبند اجماعي عقیده د اهل سنت والجماعت الحمدلله د هر کفر د هر باطل مخې ته موږ ولاړ یو علمي دلایلو کې مقابله کوو علمي دلایلو سره الحمدلله بیا د ما ته وي چې برش وا او بل د غیر اخلاقی خبرې دي دا به خلک ستاسو چهره ګوري زموږ مم ګوري چې د برش ضرورت موږ ترې کتا سو ته ان شاء الله غوي به کوي بیا د دینه پس دی وای وای ما ته مونږ تا د عذاب قبر د بچګولو د پر راغلی یو نازيبه خبر ما خو عذاب قبر ثواب قبر دواړه ویل دي ان شاء الله ولز د پیسله بکیږي د نی لوی سره تم شیخ صاحب در سره مولا ویلو ویل ان شاء الله ور بشه پته به ولګي پته لګي دلی به ورتل ان شاء الله چې دا د اندوانو عقیده څه فائدہ ور کوي کنه نقصان ور کوي بیر دینه پس تفسیر عزیزی ولا ویسلا هغه خپل مول چې در قبر اصلا تعلق نیس هغه چې کم تدبیر والا چغه لوګه لګي تند لګي وینه چلیږي هغه تعلق نه پکې ورنه در شاب عبدالعزیز در مولا دا کتاب دے توفیس نا شریعہ پدی سب نمبر 474 باندې سب نمبر 475 واحد واضح الفاظ کی ہوئی اس کا جواب یہ کہ قبر کی زندگی اور موت حقیقی طور پر متعلق نہیں بلکہ روح و جسم کے ایک تعلق کا نام ہے روح اس بدن پر اپنی شعائے ڈالتی ہے تو بدن سے رابطہ قائم ہو جاتا ہے اور قبر سے دے تقریبا شپک زگونوں کے تعلق اس بات کے بلکہ دے واضح الفاظ کی ہوئی وہ در روح اور جسم دا تعلق نہ انکار کہ کفر نہیں در الحاد بودنی او شوبنس دے ٹول ملحدین یہی بہرحال شاہ عبد الرحیم گڑھ عبارتوں نے نظم بے مت ادا حدیث خود سر منگ منو حکم ولا وکنه د سری حدیث منکر شي وي د متواتر حدیث منکر شي وي هو کافر ویره سره تور ته گمراه د سره نه وي هر ځل د گم وي زه منم او بیر هغه خلاف پلان کلی کلی پلان کلی کلی پلان کلی کلی او عجیب خبره ده که د حدیث خلاف د قران خلاف یو سری آیات او حدیث وي د هغه خلاف د چي عبارت را اصول داري دغه د عبارت تعویل وکي قران حدیث به مري نن د قران حدیث تعویل کوي چاره عبارت د پاره او هغه عبارت هم بیاسا عبارت هم بیاسا قاسمیه پیش را هغه په خپل وای چې جسم ریزه ریزه شو اما چې ول دیو پیش کینن پنځ بیران سم مخ ته پیش کول شروع کړل دیو مولایانو درسونو کې پیش کې درس قران ته راسي هغه وای چې جسم ذره ذره شي تر قبر مفہوم کی وسعت پیدا کی چې قبر هر هغه ځای چلته جسم پروت وي او هغه جسم ذرات پر عذاب سو زما مدعا سوي دی زه کوم
هر هغه ځای چې جسم یره جسم ذرات د میت پکې پراته یا قبر دی، البته حقیقي قبر همدا ځمکې والا دی. اذا وضعتم موتاکم فی قبور، احادیث کې ورته قبر ویل شوی دی، ماوس احادیث د بخاری شریف نه ویل قبر ورته ویل شوی. تاسو چې د الله پیغمبر له قبر تعریف نه ورتلو پنځپیران به ورخی، باقي د علماء دی وبنه برته وسط پیدا کړي جدا خبر ده. بیا د دینه مخکې دی راغی وای د مفتی رشید احمد صاحب رحمه الله حوالہ، نو احسن الفتاوی ان شاء الله ول زدر ته پیش کوم. اگر قبر د عذاب د قبر د جون نه منکر تا د سراوی د قران نه خلاف دی، باقی چې قبر غټ جوړول چې فرشته به کې ندا به کې یقینا دا جہالت دی. مفتی رشید احمد صاحب رحمه الله نو دا صرف واور مفتی صاحب د جہالت نه کار ماخله دا احسن الفتاوی دا صفحه نمبر 204 باندې وای. بعض علماء کیا خیال ہے کہ عذاب فقط روح کو ہوتا ہے اور روح کا تعلق قبر سے رہتے ہیں، مگر صحیح یہ ہے کہ عذاب روح اور جسد دونوں پر ہوتا ہے، کیونکہ مردہ کا قبر میں جا کر زندہ ہونا قرآن سے ثابت ہے. اور بیس ہوئی روایت میں نکیرین کے بارے میں یا قودانی کا لفظ وغیرہ میرا روایت بھی یاد ہے، روح پر ڈالے. باقی رہی یہ سوال کہ جسم پر وقوع عذاب ہمیں معلوم نہیں ہوتے، جسم کے عذاب متفرق ہو جاتی ہے اور انہیں مٹی کہا جاتے، سو اس کے حل کے لیے صوفیہ نے یہ قول کیا کہ یاد ہے روح جسم مادی میں نہیں بلکہ جسم مثالی میں ہوتا ہے، مگر صحیح یہ ہے کہ جسم مادی ہی میں روح کا یاد ہوتا ہے مگر اسے ہم معلوم نہیں کر سکے. جیسے کہ خواب میں کسی کو تکلیف لگتا ہے عبارت ہوا اور رکھنا تو پٹے داخلہ کتاب اور طور کہو بیر دینا پس مفتی صاحب داخلی بیدا و قول فلا فلا اہل سنت والجماعت تکلیف بیدا دو مائی جمعی اقوال پیسلہ داخلی نا پس زوز بیار اعظم ما دلائل پیش کول دلائل تر اعظم اور پنج بیریان لاول میں پیشلہ جسم دپار عذاب سبب سک اسمہ نمانی صریح عبارت میں پیشلہ. دویم نمبر دا تعلق تعلق کئی دا دیو دا تعلق دا پریگ دا نور را کا کرنا دیو انور را دیوی دا تعلق سی شہ دے دیوی دے تعلق اجساد انسری کے ساتھ ماسوئی تعلق کی محبت کے کچھ نہیں رہتا. دا تعلق دا محبت لگ رہا شک چرا معشوق سے تعلق دا حیات نو بھی پنچ بریانو کم چمو تزیل بری. دا دویم زما سر کتاب دے التحقیق الانیق دا پنچ بریانو صفحہ نمبر 43 کی دے 42 کی وہی اس کا جواب صاف ظاہر ہے کہ ان کے موت کے بعد انہیں دوسرے بدن لطیف آتا ہوتے جن کے ذریعے وہ برزخی لذات حاصل کرتے، ان بدنوں کے ساتھ روح کا تعلق دخولی ہوتے. دے وہی دا مونگ چھ تعلق تعلق دے جسم سر وایو ادھا جسم نے جسم مثالی مراد ہے انسوری رہی مراد پدی تو کہ گما. دا دریم نمبر دا زما سره کتاب دے البصائر ادے صفحہ نمبر 136 دا دیوے خان بچا سے پدی باندے اغا تب کہ حشیل کی باقی کی ہوئی لان التعلق فی البرزخ مع الجسد المثالی. دا تعلق چ کم وی پ برزخ کی اس گو کہ مفتی بدا سے پدی او کی تیاری مکوا دیوے دا تعلق دے جسد مثالی سره ان سوری سره نوی ادین او بخ کی ہوئی ففی عبارت ہے تسری ان بالبرزخ فلا یثبت منه دعوت تعلق بین الروح والبدن فی القبور المحفوظ. دیوے وی دا تعلق تعلق قالو باندے وی دا دے قبر کی رقم جسم دیر پر نہیں دبر زخی سروی اس دا مشر ہوئی او نو پتہ لوگ پکول باندھی دو کہ او دا بل دے دیو اقامت الوران دا تعلق چ دے وہ کیوں کہ یہ تعلق بدن عنصری میں صفتی حیات پیدا کرنے سے قاصر ہے. دا تعلق دا حیات نہ دے کم چ متصل بنیا تا سو نو تعلق پر نظام مخلص ہوئی. دا عقائد علماء اسلام صفحہ 359 دے دے جن حضرات نے لکھا ہے کہ روح کا اپنے جسم یا قبر سے تعلق ہے تو اس کا مطلب یہ کہ روح کو اس جسم یا قبر سے صرف نسبت ہے اور ان سے کہ یہ فلاں روح کا جسم ہے یا فلاں روح والے جسم کی قبر ہے. گورا دے وئی دا صرف اگر نسبت دے دا تعلق دا حیات نہ رہے اس دین پسم چیتا سینہ زوری کے دا بل کتاب چھو اختیمہ پیش کو تحقیق الحق دے پسم نمبر 6 وئی صرف اتنا عرض کرتا ہوں کہ اجساد کے ساتھ عنصری کی قید لگانا مبتدین کا خود ساخت اور خانہ ساخت قید ہے. دے وئی کم سے کچھ دار تھا بلکہ وہ حیات جو دنیا میں دے وئی دا تعلق چی دے دا دین جس دے عنصری سر نہ دے مراد دردی و خانہ ساخت دے. برحال ما دلائل پیش کول وم نمبر درې خو دې بیا وای او مفتی بدا سب خلق بدر پسې دومره خان دي یو طرف ته وي دا خو مونږ منو دا حدیث پرې قبر کې سوال جو فلا فلا بل تر نه قبر نه خدا قبر نه وسره قبر نه پسې انکار شروع او پلان کې هغه را قبر وسات بیان دی الله بندا اوس برته په دلایل باغی باندې شروع کوم چې ټیم می په خرابې کړي نصوص درته پیش کوم مفهوم د قبر کې وسات را وستوره پاره وي دې قبر نه انکار نه کوي سترګي کولاو دا ما شپګه حدیث پیش کړل چې په قبر ته مې ته جسم پرشته راځي دا کیدا کی د فتول باری د حدیث دلان دي سلی کی صفه 301 د مفتی صاحب دی او کل ذات کې ذالک من صفات الاسم دې سوي وقد ثبت الحديث بما ذهب الى الجمهور کقولي انه ليس مخفقن دا چې پخته یو بلکې نه وځ خپل کشار و دسوي وكل ذلك من صفات الله صدر رجسمون صفات روحون نه نه جسد مثالی دی. دا زما سره دلیل نمبر 7 دی. دا زما سره دلیل نمبر 8 دی بخاری شریف
صفحہ نمبر 246 جلد نمبر 1 روایت در ابن عمر نے اخبرو قال اطلع نبی صلی اللہ علیہ القریب ابردارن بدر ترا لودر فقال وجدت ما ودربكم قال اوی سره خبری کولی ول تاسو بیا منتغه سچ بیا منتم حق فقیل لو تدو امواتن الله رسول الله مړو سره خبری کی قال ما انتم بیاسما من ولکن لو دی استاد نہ خوری لیکن جواب نہ شور کولی اس کے پنج بریان وجه دا معجزہ وا مخ کی طرف پ معجزے باندې حمل کا ولکن لا یجیبون بیا معجزتن جواب نہ شور کولی نو دا حدیث یو طرف پ معجزے باندې بل کول بل انکار کول دا سر اتم نمبر دلیل لے سب 265 انیل برائے ابن عازب بن انبی یوب قال خرج النبي صلی اللہ علیہ وسلم قد وجه بدش نبی سن کور نروتو نور غروب شو فسمع صوتا اواز و ورود فقال يهود توازو في قبر يهود يغي قبر کی عذاب ملاوی پدیس مکی والا قبر کی رغین چغی رازی او دا پلان کی دالی کلی پلان کی دالی کلی دا دا دریم نمبر حدیث دے امام بخاری پہ باب لگئی باب کلام المیت الج اے دا مڑی خبر اے دمڑی خبر ہے بس بدے سوئی ابو سعید خدری فرمائی اذا هو زیاتل جنازہ تو کلی جنازہ کی فاحتم الہ رجال خلق کے بوگو اخلی علاقہ نے فین کان سوال ان کے چرتے نہیں کہ قال قدموا لقد امڑے وئی روح تو نوئی مڑے اجسم لگے رے مزر ویسے یوزر ویسے روح سے تعلق دے او غیر صالح قال یا ویل عین تسمون و اسم صوت کل شيء للانسان ولو سمع الانسان دا او دے دا چرتے وڑے مڑے خبر ہی کئی کدا چر تر انسانان ووری بے ہوش بشی دا مڑے ہوئی پر اسم کی والا خبر میت ہے وہ جس دی انصری ہوئی نہ زمان سرا ابو داؤد شریف دے جل نمبر 2133 دا ان عثمان ابن عفان قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من دفن النبی صلی اللہ علیہ وسلم دفن میت نہ پارسو وقف علیہ بدر فقال استغفروا لي اخد خپل رور دبار بخنه واسالوا له بالتثبیت ادر پار ثابت کرمے دو فانه الانس پدی قبر کیتے سوال کی پدی قبر کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اشارہ ورت کی او پنج پیری ہوئی پدی قبر کی سوال جواب نہ کی حدیث منم کر پنج پیری منم چر قران پنم دو کور کی دا زما سرا سنن ابی داؤد اس امر ابن عاص رضی اللہ وفات کی بچی تو وصیت کئی وای بچا پیدا دفن تمونی په قبر کې چې خبر کې ما دفن کئ فسنوا علی تراب بیا خور ما باندې اوار کئ صحابی وای پیدا فرغتم من دفن کې زمانه دفن نه پاره شي فاقیمو عند قبر زمانه قبر خوا کې بول قدر ما تن هر جزور سمره کې چوغ زب کې و یقسم لا مو وخت تقسیبی حتا اعلم تر دې چې زب پویګم زما قبر خوا ته بولاړي صاحب زب پویګم په قبر کې زب پویګم په قبر کې او بیا وای و اعلم پویګم ما اورا جواب رسول ربی جز س جواب ورکم رسول فانی استأنس بكم زب پتا سره مانوس کیم داډه کیم با دا مستر ابي اوانا دا سب 70 دے جل نمبر 1 دے و صحابي باندې سب پتو لګي کفر پتو لګي کس لګي ماشاءالله اللهم صل مفتي صاحب دا یو قدیمونی والا روایت وکنا قدیمونی والا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد مفتی صاحب محترم یو 35 کتابونه پیدا کړی دی بار بار یعنی عقائد الاسلام دا وای او ایوب مد وای او دا وای د الله بندا وین الله بندا شپ کتابونه خو ما شپې تزل جواب درک به سل دار علی د خدای بندا دا پیر صاحب خبر اصل پاپړو یو لوړه خبره ده اے مفتی صاحب محترم یاد ساته اول نمبر خبر یاد ساته مړی خبری کای اور پورا خبر اوری مړی اور ایدل کای قتل کای دا ټول برزخی کای او تی چې کم دے دا دل تعالی قصدا تلنډی سره تا عبد الرحمن بابا دری ته چغه وی الکا دنیاوی خبری او برزخی خبرو کې فرق پی جنا اوری وینی ملائکم برزخ کی دی قبر کی دی قبر کی دی دی قبر کی دی دی قبر کی دی بدر تو یما او ما ته حوالی پیش کو جنو مل حیات د وجنا په دی قبر کی چې کم دی هر سکی کی هر سکی کی هر سکی کی خو غره یاد ساته زما او استاد اختلاف په سکی دی غیا یاد ساته اوله خبره دارا چې دا ټول هر څه برزخی دی دا چې کم دی دنیاوی نه دی وی مفتی صاحب قدمونی میت خبرې کوي نو دی میت دا جسد خبرې کوي ک روح خبرې کوي کټ کی جسد روان دی دا خو ته د خپل مدان هټ کر شوې ته خو چې روح بولا راځي او بیا به خبرې کوي نو ستا په نسبانه جنازې الله اکبر سره روح راغې اے دا الله بندا مړې لا کټ کی روان دی قبرستان ته روان دی مړې خبرې کوي څه خبرې کوي جسد خبرې کوي دا خو ستا د مداخله ثابت شو ستا مدا خدا را چې قبر کې روح راځي دا خو په کټ کې روح راغې دا دینه نوې کلیواله شو
دریمه خبره دا راجی سومره آیات تیوی لغی جواب ولی حکم ځان کافر کما غزمانم خو زما اوستا اختلاف پس کی دغه وره زما اوستا اختلاف چې دغه پدې کې چې تب یو آیت قطعی او ثبوت و دلاله یا یو روایت قطعی او ثبوت و دلاله متواتر لفظ سره متواتر حدیث به ذکر کی متواتر حدیث به ذکر کی نفس داوی بنه کې پلانی ویلی متواتر دی پلانی ویلی متواتر دی پلانی نه نه د متواتر معنا به وکي چې کم از کم لس صحابه لس تابعین لس تبع تابعین داسې الفاظ به ذکر کی یو متواتر حدیث راوړه او ته مولانا محمد امین کاڑوی صاحب رحمت اللہ علیہ فلان ابستان بے شک اللہ دی پیرا ہم کی زد اس کرو محاسن موتا کم زد ذاتی طور جماعتی طور د مړو بد نه او ګر یاد ساتا ستا اغا استاد محترم او ته چې چا دفاع کې اغا ته زما استاد محترم نعمانی صاحب رحمت اللہ علیہ چیلنج ور کړو یو آیات قطعی ثبوت و دلالت یو روایت قطعی ثبوت و دلالت راوړه پخپل عقیده مزعومه باندې چې روح بالکل دی جسد عنصری ته واپس راځي او بدی کی وی او درې گھنٹی مناظرہ دا پنیٹ موجود دا استاد محترم دی ولا حدیث نه پیش کړي نن تا ته نرش یو حدیث متواتر پیش ک پدی مجلس کی کنی زما استاد موحدہ سیم شوی دا اگلے مناظرہ و بیا په یاد روح بانی کیږي کری اوسه پیش کا هو قطعی ثبوت و دلالت به پیش کې مفتی صاحب نفس تلاوت نو دغه ټول حدیث زمانم دینه چې سو کې من انکار کوي هغه تکافر هم کته یو کزین دینه چې سو کې من انکار کوي هغه ټول دنیا غته ز کافر ویم وګوره یاد ساته ته د حدیث پیش کا چې یاد روح بکی دی جا ست ته زما اوسه اختلاف دا درا کدي خو او ته چې سفر خان سب در صاحب رحمت الله علیه بے شک خوراش دا تزاد بینی دی وګوره کنه او دا عقیده خو دی وګوره کنه باب دوم اعاده روح اهل سنت والجماعه کای مسلک ہے کہ مئی جب قبر میں دفن کر دی جاتی ہے او تا اس کٹتا راوڑ کٹتا قدیمونی کٹتا او دا وے سن مرن رستو یا اللہ توبہ ان عالم جل کا پم پیش کو ملائکہ هم المفلحون دا کم مان ہدا اگے او گورا خان دفن کر دی جاتی ہے تو اس کی طرح اس کے جسم کی طرف لٹائی دا لٹائی جاتی ہے یہ یاد بالجملہ پورا ہو بین طور کے روح بکمال ہی پورے جسم میں داخل ہو جائے جیسے کہ دنیا میں داخل تھی ماشاءاللہ دنیا دیکھے دا 27 نمبر صفحہ دا اور خان درامت کائنات دا وہی مطلب یہ ہے کہ روح اس طرح برتن میں لٹائی جاتا ہے جس طرح اے مفتی صاحب اس پیالے میں چائے ہے اللہ اکبر کبیر سوئی جس طرح کہ روح اس طرح بدن میں لٹائی جاتا ہے جس طرح برتن میں چیز ڈالی جاتی ہے داور کا کتاب کا دس رنی ہو رہا سنگچ پدی پہلے کی امتی مسلمہ ہو رہی سنگچ پدی پہلے کی چھے دے پدی بل گلاس کی اوبدی دک کرنگی پدی بدن کے روح دے دا ساس و عقیدہ دا ثابت کا یہ آیت پیش کا تر قیامت پوری کم آیت نے پیش کری دی ادھر نفس عذاب و ثواب قبر مسئلہ دا داغین انکار کافر دے کزے موقع تئی اگر من ٹول منو زاگی جواب من زکا نہ کو ای بے شک تا ثواب ملاو شی تلاوت باندھی او کما حدیث چھ دی ویلی دی اگر ٹول د نفس عذاب ثواب قبر دلیل لے اگے پیش کا یاد روح بانی دلیل پیش کا نرشا دا ورستا قیدا دا ورستا بل کتاب دا سمای موتا پدی کیدا باب دوم 18 نمبر صفہ یاد روح کی دا والا بل کتاب کم کم نہ بتین انکار کے قبر میں اسی جسم کو روح لوٹ کر آتی ہے دادی بل کتاب تسکین الد کیا تسکین صدور حالاً حقیقتاً تشویش صدور دے لگا سنگا چی پتا شوے گا دا والا بل کتاب دیکھا بل کتاب والا دنیا ان دنیا کی زندگی کی طرح دوبارہ زندگی ہوگی او داریں گی معافی غواڑم یہ دنیا زندگی دوبارہ زندگی نہیں ہوگی لیکن قبر میں روح لوٹائے گی دا حدیث پیش کا شابس دارنگی دا اور ہاں قبر میں جسم اور روح دونوں کو عذاب ہوتا ہے یاد ہے روح سرا شابس عابد کا دارنگی دا بل کتاب مل کم کم بدت خیمہ بزرگوں کی کتابوں میں راڑے مفتی سے وہ چے بے گالا بہ خوب کم جواب نہ نشی ور گولے اے مفتی ندیم صاحب حافظہ اللہ مناظر اسلام ستان والا انشاءاللہ تر قیمت دے سبا پوری چیلنج دے یو حدیث متواتر پیش کا دا متواتر اصول سر پیش کا حنفی اصول سر پیش کا دا سنت اصول سر پیش کا دا علماء حدیث اصول سر پیش کا انشاءاللہ نشی پیش کو لے آگے دے سوئی دے اندوانو عقیدہ دا انہا لیلہ و انہا لیلہ راجعون جسیم مثالی حوالی راوالی ورد چلک پڑا حکم سنا حکم اوے چھ تناسخ پی جنی دا والا مفتی قاسم صاحب رحمت اللہ علیہ اگر سجی کر گئی آغازی کر گئی اللہ اکبر کبیرہ اوئی اگر صفحہ نمبر 20 اور آب حیات
زبا نمبر 20 موت شہدا موجب زوال حیات اول نہیں تو شہدا خود مالک ہوں گے، اس صورت میں نام والے شہدا قابل میراث رہیں گے، نازواج شہدا کسی کی نکاح قابل ہے، اور اگر موت شہدا موجب زوال حیات اول ہے اور روح حیات جس کی تحقق کلام اللہ بیروس تاخیر کی ہوئی، چنانچہ روایات ہاں کلام اللہ اور حدیث سینات کہ حیات ثانی ہے حیات دنیاوی نہیں، چنانچہ ارواح شہدا کا ان اجسام سے جدا کر کے اجواف طیور خدر میں داخل کر دینا جو ایک قسم کا تناسخ ہے، ایک قسم کا تناسخ ہے لیکن دا تناسخ نہ دے سوئی بشہادت یادی صحیح ولی شی احادی صحیح ہے تناسخ خلق تخی رکھ بل کتاب تناسخ والا دا اور جی اس قول سے صاف ظاہر ہے کہ مرنے کے بعد قیامت سے پہلے عالم برزخ میں کتاب علم الکلام دمور نائی دھی اسکان دے لوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دماد استاد دے آگے، اور اس قول سے صاحب ظاہر ہے کہ مرنے کے بعد قیامت سے پہلے عالم برزخ میں ہر شخص پر عذاب و ثواب ضرور ہوتا ہے، اس کو اسی کو شریعت اسلامی میں عذاب و قبر اور ثواب قبر کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے، نیز سے بھی معلوم ہوا کہ مرنے کے بعد دوبارہ دنیا میں واپس نہیں، ایک دفعہ مر جانے کے بعد روح پھر کسی دوسرے جسم انصوری میں جزا اور سدا بکنے کے لیے دنیا میں نہیں آتے، اور اسی کو تناسخ اور ہندی تناسخ اور ہندی میں آؤ اگوان لکھ کہتے ہیں، گورے تناسخ دار ہے جسد انصوری تراشی سے با تناسخ دار ہے دا سبقت لسانی مشو خیر خان دم عبد الرحمن سے اے خبر ہو رہے جی دی تا تناسخ میں اٹھے مدر والا کٹے مدر اور ہندی میں اواگوان کہتے ہیں خوش نہ ٹیم بزو تپوس کیا کہنا تپوس کی مفتی صاحب تپوس چیو کی ٹیم بود رہی نہ دا حق پزما پر ٹیم کی نش تو ادھر بٹے مدرا والا کا ٹھیک شوا اے 400 ورتا ہوئی خدا رے کا چھ اے کھڑن جا پڑون جا ورتا ہوئی ہو لیکن تناسخ داد رے تناسخ خدا دے مفتی صاحب محترم کہ جسد انصوری تعالی چھ دین دوان عقیدہ دالا دا ورا جی ورا خان علامہ ابن قیم سے ہوئی فین قیل ھذا ہوا قول بالتناسخ فین قیل کہ چرتا یو مناظرہ کی دا مفتی صاحب ندیم طرف نو ویلی شی چہ دار تناسخ عقیدہ دا مفتی ندیم صاحب طرف نہ فین قیل کہ ویلی شی مفتی ندیم صاحب طرف نہ یا دارنگ نور ال بدع ہوئی فھذا هو القول بالتناسخ وهل الارواح في ابدان غير ابدان التي كانت فيها قيل هذا المعنى الذي دلت عليه سنه الصريحه حق يجب اعتقاده ولا يبطل تسميه المسمى له تناسخا ده تناسخ نه سيبا او كتبه تناسخ دين راكي جي اما للسنه والجماعه فهم في قولان قيل العذاب ولا الروح فقط وقيل للروح والجسد مان ٹھیک شو آوا گیسی ما لیل الاول الحافظ ابن القیم بے بتا غزول جواب کے اللہ اگ ما تا پتہ دا ول اقرب عندي وسانی و ذاب صوفیا اعلان نو ال جسد المثالی جسد مثالی والا ک تناسخ شو صوفیان دی لال برزخی او دارنگی نور دی لال داوالا تکشف داوالا تکشف دی جی تکسب کی سوئی جسدی الساری ختم اوے تعلق کی جوڑ شو اسی مجموعہ روح و بدن مثالی سے ہو جاتا ہے جو سوال ہے اور جواب ہے عذاب و ثواب ہے راکا لو سنچ ورتا وی راکا شابس آگے اور استا سوئی ترازو نہ پاتیو ما تو ویلو سمرا یاد دی ویلی بر راس ولن زدینی ما اسمنم ہو لیکن دا نفس عذاب و ثواب قبر مسئلہ دا یاد روح خا اعظم استاد سے اختلاف دے ورا دے وی چ مثالی دا پارا ما تو وی علماء دیوبند علماء دیوبند پیش کے قران خپلے دا چانہ قوم ذکر د مولانا لودیانوی صاحب نے قول ذکر کو ایسی مجادله د سمناظره خو نه لګیو زه لګیو بابا ټول اجازه وایي ته وایي چې په اړه کیدو ده او په دې کې فهم ته وینو کو کمره کې کیدو او اخر کې کولای دا د دې ولاګه ریکارډ نه ریکارډ نه لیکچر خبرې مکو خیر ده ما روړې دامې مونږ ته خیر ده خبره ختمه زما لري مګرو په دامې بسم اللہ الرحمن الرحیم دا شپک ترن مفتی پیدا سے بو والا و ترن خود تردی پوری مفتی پیدا سے دغه سے لگیا ر چې دا سو کی اوری وای بچ دا موضوع سره بحث پس کی روان دی او دا وای سغری خپل کی او خپل ترن پاول کی او خبر پک ترن کی خپل وزن رد وکي او کی پوی کی بزن باندې یو طرف ته دا حدیث منم پدی قبر کی سوال جواب بیا بل طرف ته نه خو پدی قبر کی سوال جواب نشته هر ترن کی دی اول خبر کړي بیری بزن رد کړي دی او تر اوسه پوری غ جواب دا ما تر نه کړل دویم نمبر دی ما ته شپک کتابونه دی پیش کړي صرف د اجماع الامت د پر 26 کتابونه درته ما پیش کړي کی ستاسو والا تقریبا د 15 نه زیات کتابونه مې راوړي درته وښمارم اخر کی دویم نمبر بیا وسل پاپړ د یو لول نو خپل کتاب
کتابونو تم پاپړ وای د هندوانو غونته کې خپل کتابونه تر خپل کتابونه ته یو لوړ شي بخاری او قران حدیث هم نعوذ باللہ ته پاپړو کفر خبره کې دویم نمبر دی وای وای په دنیاوی او برزخی کې فرق کاوه مولوی صاحب کله مرګ راشي روح او جسد دواړه د برزخ افرادو ګرځي په کې دنیا او آخرت برزخ نه پاتې کیږي وګی اکدم په پیدا سره دریم نمبر دی وای د میت جسد خبرې کوي کرو وایستا پنوس بھائی گورے اول نمبر خبر خدا را مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ احکام القرآن کی دغه امیانہ شبہات نقل کړی دی چې دا سوال جواب عذاب قبر دا حیات د دین نسبت قبر ته کیږي البته دا میت د پاره په قضا دغه پر دوه نمونه حدیثو کې راځي عذاب القبر عذاب المیت ثواب القبر ثواب المیت جو حلا چې لري هغه صرف قبر طرف ته خیالي چې دی وزن چې اکثر یې سب قبر کی باقی را قبر نه مخ کې په دغه پر حدیثونه ثابت تلګه چې بخاری می پیښ کړل یو دویم نمبر د دین پس مفتی صاحب بیا راغی یاد روح ته یاد روز موست موضوع نه شریعت کې لیکل چې موضوع نه خروج به شکل سوی خو بهر حال دا واخله ما ته احادیث متواتره پیش کا او د اصول مطابق نو محدثین متواتر پیجری کنه پیجری مفتی استاسو وحدان سب سره زما مناظره وا 70 روایت ما پیش کړیو دلته صرف درې حواله درته پیش کوم د ته خو کې رودا حافظ ابن قیم د حدیث متواتره پیجری کتاب ورو صفه 78 ال حدیث صحیحۃ المتواتره تدل علی او د روح ال بدن وقت سوال دی حدیث صحیحہ متواتره دلالت کوي په یاد د روح باندې بدن ته جسد ته په وخت د سوال کې اوه ابن قیم چیرې په دې باندې نه پوي دا زما سره دویم نمبر د حافظ ابن تیمیه رحم الله مجمول فتاوی دی صفه نمبر 219 دیم وای ان سایر الاحاديث الصحيحه المتواتره تدل على عود الروح الى البدن دی وای متواتر حدیثونه ثابت دی وسته وای چې متواتر حدیث منکر وی کس وی دا مفتی شفیع صاحب رحم الله دی دیم وای وہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث متواترہ میں بڑی صراحت و روزات کے ساتھ مذکور ہے دے موی اوے مفتی شفیع صاحب رحمہ اللہ متواتر نے پیجنی مفتی پیدا بے اور طور خیوس ماشاءاللہ شرم و حیا ہم سے بیر دین پس راضی وہی دا تسکین و صدور نے دا تشویش و صدور دے دا علی اقرا پر تسکین و صدور دے دا علی بدہ تو تاخیر اعتقادی بیر تاں پر تشویش و صدور دے ماشاءاللہ علماء دیوبند اگے تو تسکین مفتی شفیع صاحب اور تسکین ویلے دے مولا یوسف بن نوری تسکین ویلے دے علماء دیوبند مشران تسکین مفتی پیدا اس رب جی تشویش اور یقیناً تاسو لپاره تشویش صدور دی ډیره دې لپاره او لیکلم تاسو لپاره تشویش لپاره لیکل چې تشویش کې نور هم تلاشي ا دې نه پس وای وای روح دنیا ته واپس ناراضي باغی حواله پیش کړي ګورم مفتی صاحب په مرګ سره روح جسد دواړه د برزخ افراد وګرځي د روح جسد ته یاده د روح د جسد سره تعلق اگر برزخ دی واپس دنیا ته ناراضي کم از کم ته خو دا عوام خبرې مکه وکنه ته خو امینه ملازان ته وای برحال یادې روح باندې ان شاء الله ولې خبر وو کې وزل بدل بیا دی وای وحدان پغی باندې زنه مو مطمئن چون کې معصوم دی وای ما بیا وکړه کاغه ماشوم نو ته مولا تسلیمه تحقیقاتی کمیټې نه لیکل راوړو چې زمان نه مینده بیا دغه شکستنن په دې طریقې سره پټ ماشره بیا کې دا هر یو پنځ بری سره جدا جدا مناظر کو خو یو هم درله پروس کال وخړه و پرو کنه بل را باندې سره خړه بیره دینه پس د دینه پس د انور شاه کشمیری سره بره مولا عبارت پېښ کو امام انور شاه کشمیری سره بره مولا اول نمبر دا املایي تقریر دی املایي تقریر تاسو خپل کتابونو لیکلې دي چې املایي تقریر څه حیثیت نه وي اقامت البرهان ما تراکا دیر کلی دا انور شاه کشمیری سره املایي تقریر در دي هر خبر انور شاه کشمیری ته منسوب منل جایز دی دویم نمبر په دې کې ته وګوره ابن قیم رحم الله هغه منکر ته کافر وایي رجس صدا ضابطا او دیر دویم قول نسبت ابن قیم ته کوي استا عقل لا منځ در دي شاه صاحب خبره شي دریم نمبر دا وګوره کتاب دی وای ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جامع مالی رحمہ اللہ تعالیٰ حضرت شیخ کے مضمون کو کما حق و ادا کرنے سے قاصر ہے املا والا داغر مطلب نہ قاصر دے سلورم نمبر مفتی صاحب سلورم نمبر فیض الباری کے ردویم قول نسبت حافظ دریم نمبر کہ دار شاہ صاحب قول ہمشی نو داغا وسیع النظر عالم ہو شاہد داغا معلومات کو اوکس دا سے ہو تیر شوے چاغا دا روح دا جزا و سزا قائل ہو او بظاہر اہل سنت پہ زمرہ کے شمار شوے لیکن شاہ صاحب پوران دغه نورسته او فرمایل جمهور اهل سنت والجماعت قبل العذاب دروځ دوړ د پاره دی او بیا په واضح الفاظو کې اغه ترجیح هم ورکي نو مرجو قول پیش کول در جاهلانو کرے سلورم نمبر شاه صاحب سوئی المشهور وسانی شاہ صاحب رحم اللہ پخپل میں مشہور چیری اگر تو اختار ہو سرو شاعری لدایتی اول مختار دک مختار دے نو دا مختار قول پہ مقابلے کی تر اقلیت قول اگر اول پیش کے ادین پس شاہ صاحب رحم اللہ په واضح الفاظو کې ارغوشی سبد او سوسات کې وای انصار البدن ذرتن فی دنیا کچرته دا جسد چې دی دا ذره ذره شي په دنیا کې نو فإن شعور لكل شيء عند جمهور الامه وتفرد دی وای په در ابن حزم قول دی هغه په کې راوسته الت کاتب غلط شوی او ابن حزم سوک دی چې بغیر ته ټیم نشته ری شروع وکما زمون ټول علماء اهل سنت حافظ ابن تیمیه ټول هغه ته زوال ویل دی گمراه ورته ویل علامه لوسی حافظ ابن تیمیه ټول ورته ویل امام ابن قیم ترغه نسبت غلط دی
هغه ابن حزم اندلوسی دی پخپل شاه صاحب رحمه الله بوشزی کی هغه ذکر کړی دی او هغه ته گمراه ویل دی. دینه پس د مماتیانو مسلک فقط لروح هم بیان دی، دیو د لروح او د جسدی مثال غیلی او هغه شاه صاحب رحمه الله پخپل باندې نه کړی دی. وای سم او بیره دینه پس کشمیری صاحب رحمه الله د عبارت مطلب سره کشمیری صاحب د اهل سنت والجماعت د هغه څوک مراد دی چې خپل ځان ته نسبت کوي د اهل سنت، لکه مثلا زر هغه دا تذکره د امام قرطبی صاحب نمبر 105 ته امام قرطبی رحمه الله لیکي او عبارت دغه لګوا ورا وای انکر راکمه د کتاب راک دا زما سره مونږه تذکره د امام قرطبی رحمه الله دی. دی وای وای انکر الملحدہ، ملحدہ انکار کړی دی من تمذهب من الاسلامیین بمذهب الفلاسفه دی د فلاسف سب نمبر د 115 دی وای اکم چر فلاسفو مذهب اختیار کړی د فلاسفو مذهب چې اختیار کړی د مسلمان دی بیا مو من الاسلامیین، یعنی دا هغه خلک دی چې هغه د اسلام دعوه کوي. دا تذکرہ د امام قرطبی رحمہ اللہ نو ګورا دغه سی ګڼ مثالونه دی پیش کی شاه صاحب رحمہ اللہ صرف هغه خلک ذکر کوي چې اهل سنت خپل نسبت کوي، باقی واقعي اهل سنت دی نه دی هغه جدا خبره ده. بهرحال د دې پوری زرا اغلم مفتی صاحب ما تاسو ته دلیل پیش کول زب بیا هغه خپل دلیل سلسله تر اعظم دوه حدیث په دغه مخ کې پیش کو دا زما سره صفحه نمبر 154 عائشہ رضی اللہ عنہ فرمای كنت ادخل بیت الذی فی رسول الله زب نبی صلی الله علیه وسلم مجرد کور ته داخله مو انی واځون سووی ما به کپڑا بزان را چولا واقول انما هو زوجي ما به کپڑا غي خود صدر به من نه چو ما به زما خاوند د پند پلار می ف والله ما دخلت الا وانا کله چ عمر رجو دفن شو بیا ز بغیر د صدر نه نیم اغه تداخله شوی حیا ام من عمر د وجه د حیا د عمر نه اے ام المؤمنین پر دکای دلته عمر دے او دی وای د قبر نه دا قبر نه دی مولاد واستو او واضح شیخ عبد الله محدث دی رحمن او زو درین علی حیات لمی دا واضح دلیل دی په حیات د میت باندې دا زما سره اوسه دا زما سره صحیح بخاری دی صفه نمبر 2614 دا حذیفه رضی اللہ عنہ فرمای ار پنجبیرانو د کای اعتراض دی و سمیت یقول ان رجل حضر یو سړی تمر راغ فلم یسمن الحیات او سو الو اذا انا مت فجم ولي حتبن کسر ز جمل جم لرگی براز ما بو سو سے ارم می دفن دفن کی کله چا دغه سو شولا الله دریاب ته زنګل تول تول ایری راجم کی ففال دغه سو فجمع الله تعالی فقال له لما فعلت ذلك قال من خشيه الله فغفر الله له الله او بغرا الله ورته دا څنګه رول سره په عذاب او ثواب ورکوم د دې د قبر تل تل هم نه راغی نمخ الله تعالی دار سکی او دا زما سره مو چې بل عبارت ته ترمذی شریف صفحه نمبر 117 دی کې وګد روایت دی صحابه کرام ته ابن عباس قال ضرب بعض اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم خیبان دی تل د مجاهدین ډله الته تاسو خبرې مکوي کنه پاغه ځکه خیمه وهله پدې کې علا قبر وانه لا اسه مت پته نو دا صاحب و چې دلته قبر دی پیدا فی انسان یو قرو سوره المول اغه سوره المول لستو حتی ختمه د نبی صلی الله علیه وسلم ورته هغه تل دا یو کسو په قبر کې لته الکه په قبر کې سوره المول کوئی صاحبیه پدې قبر کې اوري دی وی پدې قبر کې نشته رې د جسم د بار ژوند اوس اغه د پاره د پیش کول دینه پس را زم مفتی صاحب د پنځ پیرانو مطلب مسلک اغه ما پیش کو اول نمبر د دیو د کتابونه به چې په کوم ځکه کې د جسد مراد هغه ستره جسد مطلب مې د دیو د کتابونه خورو دریم نمبر کوم ځکه چې تعلق ذکر کړ د تعلق مطلب به خورو سلورم نمبر دغه نه پس زراغلمه ما خودل چرو او جسد ته په اجماع د امت سره د قران د نصوصونه د حدیث د نصوصونه ثابت دي او پنځپیران د ق جسم له د عذاب او ثواب نه منکر دي د نه پس ان شاء الله العزیز اعظم د علماء دیوبندی یوسف فتاوجات پیش کوم به نور عبارت تر اعظم دا فتاوا دار العلوم دیوبنده د دې صفه نمبر 279 دا دوی عذاب روح پر ما جسم کې وته جسه کې ظاهر حدیث سے ثابت دی دوی په دواړو باندې راځي دا زما سره مول صاحب خیر الفتاوا دا د 131 دا وی ال سنت الجماعت کې عقیده کرا تو عذاب قبر روح ور بند دونو کې وته ائمه 42 پر متفق ہے معتزله او روافض کې عقیده کرا تو عذاب قبر فقط روح پر وته دا ته کوم ذکر کې دقیق تر معتزله او روافض مذهب وي دا زما سره مولانا تانوی سے امداد الفتاوا صفه 123 دا البته اجزای جسدیه کې سات اس کو کچھ تعلق رہتا ہے اس تعلق کی وجہ سے ان کے اجزاء میں بھی اگر اس قدر حیات باقی رہے جس سے عذاب و ثواب کا اثر جسد پر بھی آ جائے تو کچھ بعید نہیں دیوی دا ذرات و سرم تعلق دے دا زمان سر بل کتاب دے عذاب قبر کی صحیح صورت کے منکش کر شروع کو در مفتی سر عذر علی خان سے فتو نقل کے واورا وہ واضح رہی کہ اہل سنت والجماعت کا یقین ہے کہ عذاب قبر حق ہے اور اس قبر مٹی کی ڈیری ہی میں ہوگا اور روح مال جسد ان شریک ہوگا یہ عقیدہ قرآن و حدیث کے مطابق لہٰذا اس کی مخالفت کرنے والے دائر اسلام سے خارج اور یہ شخص مرتد حکم میں ہے سنت اچھی ہوتا نا تسکین صدور پہلا رہا تھا تسکین صدور
خیر دے خیر دے اے عبارت چی پورا کئی کن آواز مکا عبدالوہاب صاحب عبدالوہاب صاحب پریز اللہ سکی علیس مالا برا کیا نحمده ونسلی ونسلم علی رسوله الكریم اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم مفتی صاحب وہی دو دری ٹرن کی دو ویلو چیارا مالا اگا جواب دا واپس را نغلا ما خود دری زلو ویلو کبی ویلی کنو بیلی کم داتا ما خود واپس درم کرا چیز شاید ویدو سنت دا عقیدہ دا چی روح جسد دوال شریک گنی حوالے میں پیش کرے الحمدللہ کبی چی بے ولی کا ابلی کم داتا او اور استا دا دا لسنت الجماعت پنیز باندی حیات عذاب و ثواب و سوال و قبر او دا حق دے و جسد دین سوری ثابت تے بالکل منگے منو ما انکار نہ کرے ما پی حوالی پیش کی تندر سے انکارو خایا او دا رنگی دغه رنګي پنځپیران دغه حیات او عذاب نه ونی زم چې دغه بدعتیان موږ باندې دروغ ویلان ته لعنت الکاذبین او دغه وجه سوال او جواب صرف د روح یاد روح جسدی مثالی دی زم چې لعنت الکاذبین ما د جسدی عنصری پیش کوم مفتی صاحب سات می پیش کوم جسدی عنصری الفاظ به دته پیش کوم زله بیا راکه لګه چې ورته ویم مفتی صاحب وی چې پاره می کار نه دیشه دا رنګي آگے دا والا بے میں تو دوبارہ پیش کا سبارہ پیش کا کنی دا صفحہ سر والا مولی سے خدمت ادارے ذوق کا کنی بے بس آبا بے پہ گپو لگو خیر دے اسی میں یو راز نشوا دویم دے وہ جی تاسو چھے کم دے دا قادینین و پشانی حیات مولی سے دا قادینین و پشان خود تاسو قیدانین دا عیسیٰ علیہ السلام حیات نمون کری تاسو دا نبی علیہ السلام دا ممات نمون کری ہے ما وقتی خالد مفتی خالد سے بیاد اوالا میں درکڑ خان دا مرا پسے اچھا جی آگے اور آگے وہ جی تا داوی ویلو مفتی صاحب چې تا دا ویل چې تا دې شاته ترجمانی وکړه ما په دې لحاظ ویل د دې ټولو سرحد بدعتیانو برلیانو سره شیخ القرآن مولانا محمد طاهر رحمت الله علیه د کرامت بارکی چې غیر اختیاري د همیشه مناظرې کولې موږ تعالی دې الله نورم توفیق درکړي چې دغه ځنګ مناظرې ته شروع کړي زما استانه مخ کې وخا استاد جماعت چې چا سره مناظره په یاد په کرامت اختیاري غیر اختیاري کړي تعالی دې الله جل عظیم درکړي موږ ته تایید کو حق تایید کو موږ وایو موږ ته استادانه ویلې دي د حق تایید کو اينما کان او ما من کان زما په سند کې لیکل شوی آگے والا مفتی صاحب بلا خبر چتاو ویل جن علوی صاحب منکر دار ما دین علوی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پندش پک کتابونه پیش کړم مخ کې کبه به بیا به ته پیش کوم خو هغه درې ما خبر دار تا چې پندش پک کتابونه پیش کړی دا هر یو حوالہ ما در کړی دا لہذا نو من الحیات تا ته ملو شوی دی درې ما خبر دار چتاو ویل وحدان صاحب 70 حدیث مولوی صاحب 70 کتابونه دی پیش کړیو 70 حدیث نو 70 حوالی کتابونه دی پیش کړیو الله اکبر کبیرہ دریم خبر اورا چې تا ویل چې وحدان صاحب داسې وخت نو زمو استاد صد عذاب قربان وړو کې مناظره نه وشو چې بیره غشې د سره کده خزو پشان نو به ولی داسې وي او ما چې ویل چې لانو سلم عذاب القبر خو تنه شي پیش کوله تر قیامت پورې لانو سلم عذاب القبر پیش کده لفظ چې ما کم چیلنج در کړی د مفتی صاحب کوله غبونی اورا او تمام اهل البدعه من اوله الی اخره الی یوم القیامه او دا به ثابت دی دا به ثابت دی چې کم ما ویل دي لانو سلم عذاب القبر به ثابت دی ملګرو دا می ویلیو کنا او دیم دا جسد اون سوری سے تاسم اسمو جلسہ نہ مو ویل کا چغی مو بس مو جزاک اللہ مکو ولک پریز بس تو ولی خبر کی لکے بس مو آئے ہاں جی دیا میں خبر او شو کا نا جی نہ بکو اٹھے مدرا والا کہ یار اٹھے مدرا وا سیبا خبر ہی کی انصاف دے ٹول ادرا وا نہ بکئی بس نور الک مکہ ہوئی مورا کا سوخ وہی باس ہے سوخ خبر ہے کہ استاد استاد جاتے وہ باس ہے بالکل زیخ پلے وہ باس ہے خوچ تاس الکا زما ټول نکونه ناس نو سو خاجی پرے دا وس او شو کنا ٹائم بند کا ٹائم بند دے ٹائم بند دے خگورا جی گورا الکا مڑا چپ کا کنا اچھا رولا چپ سا کنا یار جنگ بجوڑا کنا روحلا اے او شو کنا مفتی سے بس ز گور خپل تلا گیم کنا گورا ڈیرا کنا پرے تک چپ سا مزما ورگ چپ روحلا چپ سا کنا روحلا اے روحلا چپ سا خاجی خا اے مفتی سے بس چپ شو کنا خیر دے کنا اے مالا روح اللہ پریدا کنا یا روح اللہ بستے کنا بستے کنا اے روح اللہ زما منی کنا منی تو ما سر بیبل زی کلاشی زما بدا سر گورم زبچ مو پجن پریدا کنا بستے کنا اوپر کما سی گورا من خپل مغری ته لګیو مفتی سی بس پری گورا بدوت مونږ ته لګیو کنا چې مونږ لګیو تاسو مونږ لګیو سی خپل خبره سمیږي او چې زل لګیم وتا زل لګیم کنیم لګیا خدا بس صحیح شو تا خو ویل بچو شاله کارو لا جواب نه کی گورس
جواب ہونے کی تاسو دا تاسو مانا بے لار شو جاو مو پی جندل کسان مو پی جندل صحیح شو جی خدا او باسی علاقہ نقص سکستا لیسنا بغیر صحیح شو لیسنا بغیر سوک دے لکھ اوزے یو تیزا زتم زاغ شات ها مفتی صاحب بس اے بس کنا شی وای ورا کمنگا د خپل مګرو جواب ونو کو کنا تاسو بیا وای تاسو چې د خپل مګرو جواب قسم په الله کزما جواز پیدا کی صحیح سنو ملکه مو مخاطب کوي ها دا ریکارډي شروع دے ها دا تیو با سی بیخا دا تی کٹ کئی دا شید دا تی لری دا دوالا فریقین دا ریکارڈ کٹ کئی دا پاکی مرا والی دا کم لان جاو شو غلط اتاثر بیا غرزه کی اللہی ویلی لی راجون برا کم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ ما بعد ما خبر ادا کو لجی چلا نسلم عذاب القبر میں ویلے دا واغه ان شاء الله تر قیامت پر سوق ثابت نکی اے دا دنیا ورانه بشی دا اسمان را گزار بشی نہ خنجر اٹھیں گے نہ تلوار مفتی ندیم صاحب سے یہ بازو میرے آزمائی ہوئی ہے اللہ اکبر کبیر دا بنا شہید پیش کول ان شاء الله پاتې شو دا چې تاسو فتاوی ذکر درې صدور فتاوی دا ټول فتاوی د پاره دا یو خبره کافی ده خیر پاپل لوړ بنوي ما تاسو باندې بدو لګی دا پوښوي لہذا دا ټول زمو محترم دی خو هغه کې داسې نشته چې شاعت توحید په دغه عقیده چې کم رد کړي دا غي موافقه وغه نشي ثابتوله درېمه خبر هغه دا چې تا ویل چې په سواد کې یو اوغړول نو ظالم دا الله بندای دا الله بندول تا وغه سپې و چې دواړو یو بل سیده سیکړه د خدای بنده دا خبرې مکه ولا بده خبره علماء داسې الفاظ نه وي درېمه خبر دا دا چې مفتی صاحب محترم زمو متواتر پیش کوم پلانی محدث متواتر ولې پلانی حدیث متواتر وي و او رجی متواتر چاته وي والمسند اقسام المتواتر وه ما يرويه قوم لا يحصى عددهم ولا يتوهم تواتهم على الكذب لكثرت وعدالتهم وتباين وماكنهم ويدوم هذا الحد الى ان يتصل بنا برسول الله صلى الله عليه وسلم متواتر دیته وي مولا صاحب چې دوم رډیر خلق وي د یو زیو د بل زیو دوم رډیر کسان وي د یو زیو د بل زیو چې د امام بخاری رحمت الله علیه و علی امام بی داود نواله ته نبی صلی الله علیه وسلم پر دوم ډیر کسانی چې پای وانی و هم نشیرات للی ورکه حسامی ورکه حسامی ورکه لحاظ عدل ته یو بر او نوازیب دی تل دویم صابی نو خایا دریم نو خایا سلورم نو خایا پینزم نو خایا لسم نو خایا لسم نو خایا اغه او خایا سیبا چې د متواتر د پارا حد پیش شوه دی واوره جی بل ورکه ولا بس پرې ټول خبرې مکوي اول کو دا ټیم در ولا ټیم دراوا ټیم دراوا سفور کوم کو ټیم بودری کنه ترک راکی مال راکی یار جی بس خیر دے میں ادھر تو ماٹن کی دینا پس مودرا تج تو خوش ہے بس زو خطا سر ایش ہے نہ مات مفتی سے بھی خبر ہم دسر نہ ماتو انا مسئلہ نہ کو انشاءاللہ دویما خبره دا دا اے دیوی چې پلانې محادث نه پوی دی پلانې والدہ امام سیوطی امام نووی تدریب الراوی شری تقریب النووی نووی وغیرہ دا نه پویدل دوی سوی قال القاضی البقلانی ولا یکفی الاربعا پت متواتر کی سلور امن قبلی کی صرف یو راوی چې براو نوازیب دے یو دارنگی آئی پسی لسو خا سلور خا شپگو خا وما فوقا صالح وتوقف فی الخمسة پینزو کی توقف دے اقلہ عشرت وهو المختار امام سیوطی رحمت اللہ علیہ وی چی لس کم اس کم لس آبو خایا لس تابین خایا لس تابین خایا حلوم مجر الى امامنا امام ابی داود رحمه اللہ خایا دم رو خایا جی تواتر حقی دارانگی دا ورہ شر نخبہ کی امدہ عبارت دارانگی دا المدخل فی اصول حدیث دا تقیسی پی باقی دا دس خط دا غی شاگر لکلے دے امدق خبر دا امدق انداز سر را غلے دا بارحال متواتر تواتر بخیر د متواتر په هغه بخیر تش حوالی نه مفتی صاحب محترم داوا د تواتر سره تواتر نه ثابتیږي اے یاد ساتا تشبیه من کل لجونی خو یاد ساتا کچا خرته انسان ویلو خرته انسان چا ویلو هغه انسان نشي کېدی چا چې حدیث متواتر ته حدیث متواتر ویلی هغه پوری به حدیث متواتر نشي ثابتې دي سو پوری چې د علماي اهل سنت علماي احناب او دارانګي علما محدثین چې دا غي په دغه باندې سکل برابرۍ اگې اور جی
کی دیوی دیوی فقط لرو والا متزلی دی پلانی دی بستانی دی ورخا ان لله و ان الی راجعون دا ور جی دغه د اهل سنت والجماعه قول د مفتی د مولانا کشمیری صاحب عرف الشزی والا عبارت ذکر کرے رہے ثم علیہ سن اصول تسکین الصدور صفحہ نمبر 197 بدی کی لکھی ثم علیہ سنت قولان قیل ان قیل ان العذاب در فقط وقیل الروح والجسد والمشهور ثانی اختار اکثر شارحی الهدایہ والمختار وے ما اے مفتی صاحب غٹ سینہ مینا اور ہاں والمختار دا مختار دے منگوائے جسد او جسد عنصری او دارنگا روح دا مختار قول مختار قول مختار قول مختار قول پوچھو ازوا او دارنگی فقط لی روح والا مسلمان دے ستا پشان نیم تی متزیلی دے کو دوان لے کو مدل لے کو کافر دے کو بیدتی دے کو دا اللہ بندہ اس راش گورا گورا خواہ لان دے سوئی ستا مشر ستا استاجی ہوئی اس عبارت میں حضر شاہ سے رحمت اللہ علیہ نے آل سنت کا ایک قول یہ نقل کیا کہ قبر میں عذاب و صاحب صرف روح کو ہوتا ہے آپ پہلے بحوالہ پڑھ چکے ہیں کہ کشتی آل سنت میں سوار ہونے والوں میں سے علامہ ابن حزم اندلسی اور ابن میسرا یا ابن اسی کے قائل ہے اور باقی سب آل سنت و جماعت کا رد کرتے ہیں پرزور کرتے ہیں لیکن رد مانا دا نہ دا مفتی صاحب چتوے ردی پہ کڑے رہے چھ کافر شو بل شو بل شو دا اور بل اور ہاں دا شیخ سرپرست خان سب در سے دے چتوے چھ ما ٹول پاپڑ او لوڑ کو او صرف دا یو منم آگا چھ دے آگا تو ٹول ہوتے چھ خبر ہے کہ او سم علی سنت قولان دا عبارت پیش کرے فیض الباری نے پیش کرے رہے صفحہ نمبر 67 دا او خزائن سنن دے دے ورتا مسلمان مفتی سے امن راغڑے ہوتا کافر و ان اللہ و ان الی راجعون اگے سوئی ال سنن والجماع قولان او دارنگی روح والجسد او دارنگی فقط للروح المشهور الثانی بالکل ز مختار زم گنم زم میم چ دوڑ دی خطاتیم دا اللہ بندہ دین اویرے گا چ خبر سکی خلق کافر نگی دا شرف اکبر او گورا د مولا علی قاری کتاب فقہ اکبر نے چ سی تیراس پو کتاب کی کلے شوے دے اے شرف اکبر دے پدی کس ذکر کئی پدی کی ذکر کئی وقت لا فی انه بالروح وبالبدن او بهما وهو لا صح منهما اصح دا دے اصح مقابل صحیح کی راضی د دوال مدل گمراہ تفسیق تدلیل وغیرہ کی ناراضی مفتی صاحب خاص خبر اورا دارنگی جی آغا دا غرا کا خا دارنگی دا بل کی تعالی فعل السنت کے دو قول ہے ایستا مردانی سے مولانا مردانی سے مولانا مردانی سے مولانا محمد آزاد المردانی کتاب حیات الانبیاء بعد وفات الانبیاء 67 نمبر سب کی ذکر کئی پھر اہل سنت کے دو قول ہے ایک یہ کہ عذاب صرف روح کو ہوتا ہے اور دوسرے کہ روح و جسم دونوں کو ہوتا ہے مشہور دوسرا ہے لیکن اول سنت تے لو بیا رکھو دا بھی ہم خا دا بھی تخپا کے گا مدد میں پی کر لی خا